السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. محترم ومعزز مسلمان ورونو، د عبادت په عنوان باندې او په دې موضوع کې مونږه دوه درې درسونه مخکې تقدیم کړل، چې اول درس کې مونږ تاسو ته د عبادت تعریف وکړ او بیا د عبادت چې کوم اقسام او هغه ته بیان شو، او بیا بل عنوان دا و چې عبادت چې دی د عبادت په تعین او محدودوالي کې بعضې غلط فهمیانې چې وي په دې عنوان باندې تاسو ته درس ته چې دی تقدیم شو. نن ورځ درس چې دی ورنو په دې کې دی چې په موجوده زمانه کې دوه ډلې دي چې دوی د عبادت په مفهوم کې هغه چې دی ضد و نقیض دي. دا دوه ډلې چې دي ورنو، یوه ډله دا ده چې دوی د عبادت په مفهوم او ادا کولو کې نقصان او تساهل کوي، تر دې چې دوی د عبادت ځینې اقسام چې دي هغه معطل کړي دي او هغه یې پرېښودلي دي، او دوی وایي چې د عبادت چې دی دا د ځینو اعمالو او د شعایرو نوم دی، یوازې به په جومات کې ادا کیږي. نو دا ډله چې ده ورونو دا ډېره خطري ډله ده، ځکه عبادت د یو مکان پورې او د یو ځای پورې خاص کوي چې صرف جوماتونو کې او په جومات کې به عبادت کوي، او د جومات نه خارج چې دی د عبادت لپاره مجال نشته. دوی وایي د عبادت لپاره، د سیاست لپاره او همدارنګې د معاملاتو لپاره د په دفتر کې او په دوکان کې او په سړک کې دې لپاره کوم مجال نشته، دا عبادتونه به دلته نه کېږي. عبادتونه چې دی دا ځینې اعمال دي او خاص شعایر دي چې دا په جوماتونو پورې خاص دي. خو تاسو ته پته شته ورونو، دا نظریه چې ده دې ته د علمانیت نظریه وایي. د علمانیت نظریه دې ته وایي چې سیکولرزم نظام چې دی ورونو، د هغې خلکو او د هغې عقیده دا ده چې د عبادت چې دی دا په جوماتونو پورې خاص وي. علمانیت چې دی ورونو د دې معنی دا ده چې لادینیت او په مذهب نه ولاړ نظام چې دی دا چې دې ته علمانیت وایي او سیکولرزم ورته وایي. دی چې دی ورونو د دین چې دی د زندګۍ نه جدا ګڼي، دین د زندګۍ نه چې دی دا جدا ګڼي، فصل الدین عن الحیات. او دا عقیده چې دی ورونو دا یوه ناکاره عقیده ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شریعت سره بالکل ټکر ده او د شریعت سره منافي عقیده ده. په دې کې شک نشته ورونو چې د جومات لپاره په اسلام کې عظیمه منزله او مرتبه ده، او د جومات لپاره عظیم مقام دی، د جومات لپاره عظیم شان دی، ځکه چې 5 فرضي لمونځونه سړی په جومات کې ادا کوي، او هر لمونځ چې په جومات کې ادا شي نو هغه لمونځ چې هغه په کور کې وشي د جومات لمونځ چې دی هغه فضیلت لري، د جومات لمونځ چې دی غوروالی لري، ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي صلاة الجماعة افضل من صلاة الفذ ب25 درجه، بل روایت کې راځي وب27 درجه. د جماعت لمونځ د ځان له لمونځ نه په 25 درجو یا په 20 درجو چې دا غوره دی. دې کې شک نشته چې المساجد بیوت الله، جوماتونه دا د الله کورونه دي ورونو، او مقدس او پاک ځایونه دي، او هغه ځایونه دي چې په دې کې مسلمانان عبادتونه کوي، او د دې عبادتونو په وجه باندې الله رب العزت ته چې دی تقرب او نزدېکت حاصلوي. خو دا خبره غلطه ده چې عبادت به صرف په جومات کې کیږي او د جومات نه بهر باندې کیږي. عبادت چې دی ورونو دا زده کوي، عبادت د مسلمان ټولې زندګۍ ته شامل دی، په هر وخت کې به عبادت کوي. برابره خبره ده که دا مسلمان په جومات کې او
فرضي مونځ وخت دی نو هلته به کوي، او که چېرته په جومات کې نه بهر یو د فرضي مونځ وخت پرې راغی نو د جومات نه به بهر هم کوي. داسې نه ده چې د عبادت دا مونځ چې صرف جومات پورې خاص کړي. یا د مونځ نه په غیر د قرآن تلاوت، دا صرف نه ده چې ته په جومات کې د قرآن تلاوت کې او د جومات نه چې وته د قرآن تلاوت به نه کوي. یا نور اذکار شرعیه، نور چې کوم اذکار دي صباحي مسایي د سهار او د مازدیګر د ماښام، دې معنی دا نه ده چې دا به ټول جومات کې کوي. دا د جومات نه بهر هم شي کولی. د دې د وجې نه عبادات چې دي دا صرف په جومات پورې خاص نه دي، دا د علمانیت عقیده ده، سیکولرزم نظام دی. بلکې مسلمان سړی به د زندګۍ په ټولو حالاتو کې او د زندګۍ په ټولو وختونو کې د الله رب العزت عبادت کوي، هر ځای کې چې. او د دې لپاره د وینا لپاره دلیل الله رب العزت فرمایي قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. الله رب العزت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې ته د خلکو ته داسې وایې چې قل ووایه ای محمد صلی الله علیه وسلم چې ان صلاتي ونسكي، یقینا زما مونځ و نسوکي او زما قرباني، ومحیاي ومماتي لله رب العالمین، زما ژوند او زما مرګ چې دی دا خاص د الله رب العزت لپاره دی. نو عبادت چې دی ورونو دا چې دی په یو خاص ځای پورې مختص نه دي، یعنی په یو ځای پورې خاص نه دي. عبادتونه چې دی د مسلمان ټولې زندګۍ ته چې دی شامل دي، په هر حالاتو کې او په هر وختونو کې چې د الله رب العزت بندګي وکړي. نو دا اولنۍ ډله شو ورونو چې د عبادت په مفهوم کې یا په بل تعبیر په عبادت کې څه کوي؟ تقصیر کوي، تساهل کوي، چې شمپوشي کوي، او عبادت د یو مکان او د ځای پورې خاص کوي. نو دا د علمانیت عقیده ده او د اسلام سره په ټکر کې ده. بلکې عبادت لکه مخکې مې چې ته ویله د مسلمان ټولې زندګۍ ته او هر حالاتو ته چې د عبادت شامل دی، په هر ځای کې به عبادت کوي. دویمه ډله چې ده ورونو دا هغه کسان دي چې د عبادت په عملي کولو کې تشدد کوي، دا چې د افراطین دي. دا چې د عبادت په کولو کې چې سختی کوي او د عبادت په کولو کې د حدود نه تجاوز کوي، تر دې چې د تجاوز حد ته پکې ورسیږي، نو بیا دی څه کوي؟ مستحب شیان چې دي هغې ته د واجباتو حکم ورکوي. یعنی یو مستحب عبادت چې دی هغه څه کوي؟ هغه د واجب مرتبې ته ورسوي. او ځینې مباح شیان چې دي چې هغه جایز شیان دي د هغې استعمالول او د هغې خوراک، نو هغه چې دی باید شی حرام وګرځوي. او څوک چې د دوی د نظر او د رای چې مخالفت وکړي یا د دوی د طریقې مخالفت وکړي او یا د دوی طریقې ته د غلطۍ نسبت وکړي چې دا طریقه خو غلطه ده، دا خو تشدد دی او دا خو چې دی اسلام کې خو افراط او تفریط نشته، اسلام خو مینرو لار ده. نو چې د دوی د نظر خلاف وکړي نو بیا به تا باندې د ګمراهۍ فیصله کوي. لکه په دې زمانه کې چې ځینې خلک داسې دي چې په دین کې بدعات او رسومات پیدا کوي، او کله چې بیا هغې ته ته ووایې چې دا ستا اقوال او افعال د قرآن او د حدیث سره په ټکر کې دي، نو سمدستي په تا باندې فتوا لګوي چې ته وابي شوی. دا وابیتوب چې دی په دې لفظ باندې څه کوي؟ د عوامو خلکو نه ځان خلاصوي. ځکه هغه څوک چې د قرآن او د حدیثو د رسول الله د احادیثو متبعي، نو دا خلک مبتدعين اهل بدع او دا منحرف خلک چې د توحید د عقیدې نه دا خلک محروم دي. نو بیا د هغه صحیح خلکو ته چې دی هغې ته د وهابیت نوم ورکړي او وهابي کړي، او بیا چې دی په دې باندې ځان دپاره چې دی د نجات یوه لاره ګوري چې عوامو خلکو نه ځان خلاص کړي، ځکه دلیلو سره نه وي، برهانو سره نه وي، حجتو سره نه وي. نو دې د وجې نه بیا پرې فتوا لګوي چې دا خو مذهب یې پرېښی دی او دا چې دی دا نوی دین یې راوړی دی. دا بلکل غلطه ده ورونو. کوم چې اهل الحدیث دي هغه خلک چې د الله د کتاب او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو تابع دي، نو صحیح خلک هم دا دي. دغه عقیده د صحابه وه چې د الله کتاب یې منه، د رسول الله احادیث یې منل. دغه عقیده د تابعین وه
او د دې امت د اسلاف وه چې هغوی د الله کتاب او د رسول الله احادیث منل او همدغه خلکو چې د اسلامي دین دپاره خدمات تقدیم کړي دي او دا دین د دنیا شرق او غرب ته رسولی دی. همدغه چې دی ورونو عقیده وه. دا نور وروسته خرافات چې دې زمانه کې را پیدا شوي دي، څوک چې دی یو عقیدې ته ځان منسوبوي صوفیت ته، څوک چې دی بیا په صوفیانو کې ډېر عقیدې چې دا د نقشبندي دی او دا د قادري دی او دا چې دی سهروردي دی او دا پلانۍ طریقه ده او دا پلانۍ ده. دا طریقې چې دي ورونو دې باندې الله رب العزت کوم دلیل نه دی رالیږلی او نه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دی د دې طریقو امت ته چې دی وضاحت کړی دی، نه خلفای راشدین ابوبکر عمر عثمان علی رضوان الله علیهم اجمعین نه هغوی دې امت ته دا طریقې ورکړي دي. نو دا غلو چې دی ورونو دا په دین کې نه ده پکار. په حقیقت کې دا بدعات دي، رسومات دي، دا خلک را پیدا کی او د مسلمانانو مالونه چې دی په غیر شرعي طریقه خوري. بس کله به ته وایي چې په هوا کې مې سړی ولیده چې هوا کې والوته، نو د دې علم د رسول الله نه موجود شوی. رسول الله صلی الله علیه وسلم اوسه پورې دا نه دی ویلي چې د امت نه یو کس په هوا کې والوته او نه د خلفای راشدینو نه چې ته دا منقول دي چې نیک خلکو چې الله رب العزت په دنیا کې د جنت زیری ورکړی و هغه ټولو ته، هغې چې ته دا نه دي ویلي چې په هوا کې خلک والوتل او موږ ویل. د دې زمانې خلک چې دي اهل بدع او هغه خلک چې وختونه ضایع کوي، قرآن درس نه کوي، د رسول الله د احادیثو تشریح نه کوي، د توحید عقیده چې دا امت ته نه بیانوي، د رسول الله سیرت او د زندګۍ حالات هغه چې خلکو ته نه بیانوي. بس د دې ټول کار دی چې په منبر باندې کینې خوب مې ویل او خوب کې مې پلانې ویل او پلانې چې دی په هوا کې والوته او پلانې چې دی دا مې په ژوندینې ویل دا مړ شوی او زما مخې له راغی. هلکه تا نه دی الله تا نه دې پوښتنه نه کوي چې تا پلانې سړی وفات شوی دی او وروسته تا خوب کې ویل نو ته سره کمال والا سړی. خوب کې خو بیا هم احتمال لري چې وینې، خو دا اوس په موجوده زمانه کې خو داسې خلک راغلي دي چې بس ووایي چې ما پلانې امام او پلانې بزرګ او پلانې شخص ما په ژوندي نه ویلي دا مړ شوی دی خو جومات کې ناست و پلانې ځای کې کټ اچولی او بیا په دې دروغ او عالم په دې خلکو باندې ورکوي چې پلاني ته آواز وکړي چې پلانې داسې ده او که نه ده. دا غلطه ده ورونو. داسې مولیان باید د الله نه ویرېږي. دا خلک چې دي ورونو د دوی داسې عقیده ده چې دا د قرآن او د حدیث سره په ټکر کې ده، ځکه چې الله کومه خبره نه کړي، رسول الله نه کړي، نو مولیانو ته دا پکار ده چې خبرې د عوامو خلکو ته ونه کړي، ځکه د خلکو ذهنیت په دې باندې خرابوي او په امت کې چې د اختلاف را پیدا کوي، د توحید عقیده چې د هغې نه خلک محروموي. ځکه عوام خلک دي هغې د قرآن او حدیثو نه نه خبر او بعض هغه قصې مېسې ورته کوي او د خلکو وخت پرې ضایع کوي. نو دې خلکو ته که ته ووایې چې دا ستاسو نظریه خطا ده نو بیا تا باندې پتو لګوي چې ته خو وابي شوی، تا خو چې د دین بدل کړی دی، تا خو مذهب پرېښی دی. دا بالکل غلطه ده ورونو. تاسو اوسه پورې کوم چې موحدین علما دي تاسو د هغې نه اورېدلي چې موږ مذهب نه منو، دا ټول د دوی افتراءات دي، دروغ وایي. بلکې کوم چې موحدین علما دي هغې وایي چې موږ ټول مذهبونه منو، د ټولو احترام کوو، بلکې د امت ټول امامان منو، د امت کې چې څونه علما دي دا ټول منو. د چا خبره چې قرآن او حدیث سره برابره وي نو هغه علی الرأس والعین په سر او سترګو قبوله ده، او د چا خبره چې د قرآن او د رسول الله د حدیث سره ټکر کړي نو هغه خپله د امامان هم وایي. نور د امت علما چې هغې جهود او کوششونه کړي د امت کې د دین د نشرولو دپاره هغې ټول دا وایي کله که زموږ ویناګانې قرآن او حدیث سره ټکر کړي شي نو زموږ ویناګانې پرېږدي، قرآن او حدیثو باندې عمل وکړو. په دې زمانه کې ورونو دا ځینې خلک چې دی د خلکو د عوامو ناس ذهنونه خرابوي، دا ډېره توجه مه ورکوئ ورونو. هغه موحدین علما چې هغې د قرآن درسونه کوي، د رسول الله حدیث وایي، هغې سره برخه واخلي چې حقیقي دین نه خبر شي او د دې په وجه باندې تاسو ته الله نجات درکړي. زما د خبرې مطلب دا و چې ورونو ځینې ډلو کې چې د افراط دی او په ځینو کې تفرید دی. ځینې خلک چې دي هغې تشدد کوي د حد نه تجاوز، او ځینې خلک دي چې هغې نقصان کوي. نو ورونو اسلامي دین چې دی دا مینرو دین دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم تعالی وایي فاستقم کما امرت ومن تاب معك ولا تطغوا. الله رب عزت وایي چې په دین باندې مضبوط اوسېږه لکه څنګه چې تا ته امر شوی دی، او هغه څوک دی هم په دې دین باندې مضبوط اوسېږي چې هغه ستا په تابعدارۍ کې چې دی هغه د دین ته راګرځېدلي دي. او الله وایي ولا تطغوا، تاسې د حد نه چې دی تجاوز مه کوئ، کوم حدود چې الله ټاکلي دي نه مه تېرېږئ، د ځانه قصې مه کوئ، منبر ته ختلی 1 ګنټه ناستې د خلکو وخت ضایع کوې
او بې فایدې خبرې کوي چې هغې کې نه د دنیا پیدا نه د آخرت. خلکو ته د الله د کتاب نه درس وکړه، قرآن درس شروع کړه، د رسول الله صحیح حدیث چې دی هغه بیان کړه، د توحید عقیده بیان کړه چې خلک د دین نه خبر شي او په دې باندې دنیا او آخرت چې د ښایسته شي. نو دا مبالغه چې لرو نو اسلام کې منع ده. الله رب العزت خپل مبارک کتاب کې فرمایي چې یا اهل الکتاب لا تغلوا فی دینکم، ای د کتاب والو تاسو په دین کې خپل دین کې غلو مه کوئ، د حد نه تجاوز مه کوئ. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دین کې د غلو کولو نه چې دی منع کړې ده. عبدالله بن عباس رضی الله عنهما نه روایت دی، وایي ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم د عقبې په سهار باندې یعنې د لوی شیطان د ویشتلو په سهار باندې په داسې حال کې چې په څوارلس منصورو یعنې په 10 تاریخ د ذوالحجې باندې چې ورته ویل چې زما لپاره کاڼي راټول کړه چې جمرات پې ولي. نو ما د هغې لپاره وایي کاڼي راټول کړه چې د پټې ګټۍ یعنې د لوبیا یا د چڼې دانې نه لږ غټ د لوبیا دانې په شکل باندې کاڼي مې ورله راټول کړه په اندازه وو. وایي هر کله ما چې د هغې په ورغوي کې واچول نو په هغې کې ځینې چې دی غټ هم نو هغې وویله چې باید د ویشتلو کاڼي په دې اندازه ځینې کاڼي ترې راټول کړله، کوم چې غټ وو نو هغه چې دی جدا کړله ترې. بیا یې ویله چې وایاکم والغلو فی الدین، په دین کې د مبالغې نه چې دی ځان وساتئ، په دین کې غلو مه کوئ، د حد نه تجاوز. فانما اهلک من کان قبلکم الغلو فی الدین، تاسو نه مخکني کسان چې دي هغې په دین کې د غلو په وجه او د حد نه د تجاوز په وجه چې دی هغې هغه چې دی هغه هلاک شوي او تباه شوي وو. او رسول الله صلی الله علیه وسلم بل حدیث کې فرمایي، دی حدیث راوي دی ابو عبدالرحمن عبدالله بن مسعود الحزري رضی الله عنه، او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هلک المتنطعون قالها ثلاثا، په هر کار کې ډېر سختی او تکلف کوونکي د تباه شي. رسول الله ته خیرې کړي او دا خبره چې دی 3 کرته چې دی تکرار کړه. نو دې وجې نه رسول الله وایي هلک المتنطعون. التنطع هو التشدد ومجاوزة الحد في العبادة، دا چې سختۍ ته وایي او په عبادت کې د حد نه تجاوز چې دې ته تنطع وایي. نو مسلمان سړي صفت به دا چې هغه بدونه چېړنې نه کوي، داسې الفاظ به نه استعمالوي چې په هغې باندې هغې کې تکلف وي او هغې کې فایده نه وي او په هغې کې د حد نه تجاوز وي. نو وروڼو په دین کې د غلو کولو نه د مبالغې کولو نه به څه کوو؟ ځان به ساتو، ځکه اسلام موږ دې نه منع کړي، د الله کتاب منع کړي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح حدیثو منع کړي. لکه دا حدیث تاسو ته پېښ شه د دې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د جمراتو د ویشتلو دپاره په کاڼو کې چې کوم لوی کاڼي وو نو هغه چې جدا کړه ته درې کړه او بیا یې وویله چې په دین کې غلو مه کوئ. هغه کاڼي چې وو او په هغې باندې جمرات ایستل نو هغې دپاره هم داسې کاڼي غوره کړه چې هغه متوسط کاڼي وو او په هغې باندې چې دی جمرات ویشتله. نو وروڼو موږ تاسې به کوشش کوو، اسلام مینهرو لار ده او کومه لار چې موږ تاسو ته الله او رسول ښودلې ده په مخه لار به ځو. د هغه کسان چې هغې په دین کې افراط او تفرید کوي او لکه دا 2 ډلې شوې چې یوه ډله کې تساهل دی او نقصان پکې دی او بله ډله کې چې دی افراط دی، د حد نه تجاوز دی، سختی کوي. نو دې دوه نه چې دی اجتناب پکار دی. الله رب العزت موږ او تاسې مینهرو خلک جوړ کړي او کوم چې د الله کتاب دی د رسول الله احادیث دی الله رب العزت موږ او تاسې له په دې باندې پوهه راکړي او کوم خلکو کې کمی دی د قرآن او حدیث سره په ټکراو کې دی الله رب العزت هغې ته هدایت وکړي. نو دا یو څه مختصرې خبرې وې د دې توحید په عقیدې په دې درس کې چې تاسو ته تقدیم شو. الله رب العزت یې موږ او تاسې له د توحید عقیده نصیب کړي او که موږ نه کم زیاتی کمی په اقوالو او افعالو کې شوی الله رب العزت موږ او تاسې او ټول اسلامي امت ته مغفرت وکړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. جزاکم الله خیر، بارک الله فیکم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.